اوس هم ټولنیزو رسنیو ته راځو. د طلوع تلویزیون او کابورا پروډکشن په کارکوونکو د طالبانو لخوا ځانمرګي برید په ټولنیزو رسنیو کې هم په پراخه توګه د افغانانو له سخت غبرګون سره مخامخ شو. په دې اړه به نور جزئیات زما همکار داود صدیقي راکړي چې په ټولنیزو رسنیو باندې نظر اچولی. داود جانه سلام، ستړی مشئ، مهرباني وکړئ. سلام تاسو ته او سلام ټولو لیدونکو ته. بل لکه څنګه چې تاسو ویل، د طلوع تلویزیون او کابورا پروډکشن د کارکوونکو موټر د طالبانو لخوا برید په ټولنیزو رسنیو کې په پراخه کچه انعکاس موندلی او اکثرو افغانانو له سیاسي چارواکو رانیولې تر خبریالانو، هنرمندانو او د افغانستان عامو خلکو سخت غبرګون ښودلی دی. د مثال په ډول زه به یې د ځینو پیغامونو لنډې برخې تاسو ته ولولم. جمهور رئیس غني چې سویس هیواد ته په رسمي سفر تللی د دغه برید د غندلو په اړه په خپل فیسبوک پاڼې کې لیکلي دي چې دښمن کوښښ کوي چې د ترهګریزو بریدونو له لارې په افغانستان کې د رسنیو غږ خاموش او د وینا ازادي محدوده کړي. حکومت به په ټول قوت د رسنیو او د وینا د ازادۍ ملاتړ او دفاع کوي او دښمن د دغه وړ بریدونو او جنایتونو پر وړاندې به ټینګه مبارزه وکړي. د افغانستان اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله هم دغه برید په کلکو ټکو غندلی او له برید نه څو ساعته وروسته په روغتون کې د قربانیانو لیدلو ته ورغی او همدارنګه نن د طلوع تلویزیون دفتر ته د قربانیانو د درناوي لپاره ورغلی و. په دې هکله د هغه د فیسبوک پر پاڼه ډېر انځورونه خپاره شوي دي. د افغانستان پخواني ولسمشر حامد کرزي هم په خپل فیسبوک پاڼه په یو پیغام کې لیکلي دي چې د افغانستان دښمنان په دا شان بریدونو سره هیڅکله د ملت غږ نشي بندولی. زموږ غږ به د دغې خاورې دښمنانو په وړاندې نور هم اوچت شي. همدارنګه د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار حنیف اتمر له خوا د دغه شورا د فیسبوک پر پاڼه پیغام کې راغلی دی چې د افغانستان امنیتي ځواکونه به د دغه برید په مقابل کې جدي اقدام وکړي او په دغه برید پورې تړلي خلک به هیڅکله ونه بخي او د سولې خبرې به ورسره ونه کړي. همدارنګه د افغانستان د اطلاعات او فرهنګ وزیر عبدالباري جهاني هم پر خپل فیسبوک پاڼې لیکلي دي چې تروریستي بریدونه په هر ډول چې وي د غندلو دي، خو په رسنیو او د رسنیو پر کارکوونکو برید د ولس پر هیلو او مورال برید دی چې باید له هر اړخه وغندل شي. همدارنګه د خبریالانو د ساتنې نړیوالې کمیټې هم په یو لیکلي پیغام کې دا برید غندلی او لیکلي دي چې دا برید په افغانستان کې د رسنیو په وړاندې د زور زیاتي او د افغان ځواکونو د کمزورتیا نښه ده چې نشي کولی د خبریالانو امنیت وساتي. همدارنګه افغان نامتو سندرغاړی آریانا سعید په خپلې فیسبوک پاڼې لیکلي چې اوښکې مې نشم درولی او همدارنګه د طلوع تلویزیون ځینو کارکوونکو په خپل فیسبوک پاڼو د قربانیانو انځورونه لګولي او ځینو نورو بیا لیکلي چې دا شان بریدونه زموږ غږ او هڅې نشي بندولی. برېښنا جانې ډېره مننه داود جانه، ډېره غمجنه پیښه وه.